پیښور کې جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن بزنس فورم تخپل وینا کې ویلي چې ولس د مال جان او عزت حفاظت ذمہ داری د ریاست وي. زموږ پارلیمنت کې جالي قسم نمائندگان ناستي کوم پارلیمنت کې چې جالي خلک وي هغه به د ولس مسلې څنګه حل کړي. ملک کې د غلطه پالیسیانو له وجې روزګار نشته، ګراني سیوا شوې ده. هغه زیاته کړې ده چې ملک کې صرف په ساغستو مړ کېدو باندې ټیکس نشته، باقي ملک کې په هر سیز باندې ټیکس لګېدلی دی.